فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شريف وعجيب. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. زماڑی رو عزت مندو دا اللہ پخوک دین اسلام باندے گرانو مینو مسلمانانو رونو، ما یو آیات کریمہ استا سمخ کے تلاوت کڑا. دی آیات شریف کی اللہ تعالی مومنانو تا خطاب کئی: اے دا ایمان خاوندانو، کتبا علیکم السیام، پتا سو باندی روجی فرس کڑی شوی دی. کما کتبا علی اللذین من قبلکم، لک سنگ چی تا سونا مخ کی امتونو باندی روجی فرس کڑی شوی وی. لعلکم تتقون، دا روجی میں پتا سو باندی سلا فرس کڑی دی دا پارا چی تا سو لوگ تند تی رکی، او یادا چی زما کم بندگانان دی دی خوراک سخاک نکی اوگی تگی نگینی دا مالا خون را کئی. نا دا دی دا پارا، نا دا دی دا پارا لعلکم تتقون، چی تاسو پریزگار شئی، چی ستاسو پزڑکی دا اللہ خوف او یر پیدا شی. نو دا روجی دا فرس کی دو فلسفہ دا دا چی انسانان دا روجی او دا سی عجیبا نعمت او دولت تے دا خودی دا طرفنا، چی کلا دا انسان خیٹا کی دا خوراک سیز نئی کنا، نو دا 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 گناہ طرف تا شوق او رغبتم دیر نئی. نیچرلی طور باندی دا خوراک پا دی سیزونو کی دا صفت پروت تے چی انسان سمر خوراک دیر کی اغا عمر پا دا کی دا حیوانیت جذبر ہو چتی دے پا گناہ باندی دلیر شی، پا گناہ باندی دا دا زلو ڈاڑا شی، او وسوسی او شیطانی خیالات پا دا باندی غالب شی. دا دا دی خوراک کولو پا وجہ، او چی کلا خوراک کم شی نو تاسو روجہ کی اگو رہے، چی سڑے ہوگی تگی نو گناہ تصورم دا دا پا ذہن کی او خیال کی نرازی. اگا گناہ ہونا چی کم طرف تا پا کوجہ کی انسان پا آسانے سرا ورسیدی شی، نو روجہ کی دے پا غیر ڈاڑا نشی ورد لے. نو اللہ وی چی دا دی روجی یو فلسفہ دا دا چی تاسو پریزگار شئی، تقوی دار شئی، نیکان شئی. نو چی نیک انسان دا دنیا نا لڑ شی او دا انتقال او شی، نو چی دے دا خودے مخی تا ادری گی، نو ظاہر دا چی دا پا دنیا کی نیکی کڑی دا، او خودے دا نرازی دے او دے دا خودے نرازی دے، نو دا خودے مخی تا با دے پا دے حال کی ادری گی چی دوانا با دا یو بلن رضائی، دوانا با خوشا لئی. نو اللہ چی دلکم نعمتون تیار کڑی دیا با ورکی والا، اغا جنتون دی، اغا حوری غلمان دی، اغا دا جنتون مزیدی چی دا آغی، یعنی حدیث کے رازی چی اللہ تعالی سس تیار کڑی دی: ما اعددت لعبادی الصالحین، ما چی دا خپلو نیکانو بندگانو دا پارا سس تیار کڑی دی، ما لا عین رأت، اغستر گلی دلی ندی، ولا اذن سمعت، غوگون داغی بارکی اوری دلی ندی، ولا خطر علی قلب بشر، او دیو بشر دیو انسان پزڑکی داغی خیال او سوچم نشیرات لے چی جنت کی مدل سس تیار کڑی دی. نو یو فلسفہ دادا چی انسانانو تاسو پریزگار شئی، تقوی دار شئی. او بل اللہ وی چی صرف پتاسو میں دا روجی فرس کڑی ندی، تاسو خپل زڑکی تسلی پیدا کے چی دا میں تاسو نمخ کی خلقو باندیم فرس کڑی دی.
مخک قومونه او مذهبونه. موسی علیہ الصلات والسلام چې سلوی خورزی په کوه تور باندې چلت یې رکړیو سلوی خورزی عبادت یې کړیو او هغې نه پس وسره بیا د الله تعالی خبرې او راز و نیاز شروع شو. نو دا سلوی خورزی د موسی علیہ السلام روژه وه. نو یهودیان چې دي د موسی علیہ السلام پیروکار، نو دا هغوی په مذهب کې تر د اوسه پورې څلوېښت ورځې روژه ده. عیسی علیه الصلاۃ والسلام په ځنګل کې اعتکاف ته ناست و. عیسی علیه السلام درې خصوصیات دي چې دا د عیسی علیه السلام نه علاوه بل پیغمبر سره نشته. د عیسی علیه السلام بینک بیلنس او د ده د دنیا بنگلې او جایداد ادر ته بیانو. وی د ده په اوږه به جانماز و، په لاس کې یو لاس کې به لوټه وه او بل لاس کې به خخته وه. دا د ده بینک بیلنس او جایداد و. چرته به د مونځ ټایم چې شو نو بس لوټه به راډکه کړه، اودس به وکړو، جانماز به خور کو او په هغې به مونځ وکړو. او چې کله به د آرام ټایم راغی نو جانماز به ځان ته خور کو او خخته به سر ته کېښوده اوږده به شو. نو دا د عیسی علیه السلام کل کائنات و، دا د هغه مکمل ټول جایداد و، ټول جاګیرې و او بنگلې دقه بنگله وه. نو ده په ځنګل کې څلوېښت ورځې اعتکاف وکړو، نو هغه څلوېښت ورځې د ده روژه وه. نو عیسایان اوسه پورې څلوېښت ورځې روژه نیسي. نو وګوره په یهودیانو کې هم روژه راله او په عیسایانو کې هم روژه راله. او ای مسلمانه، د نبی آخر الزمان د برکت تا ته یو میاشت روژه ملو ده. نو چېرته ته داسې سوچ کې دې رانشي چې یاره دا خدای پاک موږ اوږې تږې ساتي چې دې کې د خدای څه مطلب دی؟ نو د خدای خو پکې مطلب نشته، فایده خو پکې، بلکې اوس خو په دې باندې ډاکټرانو تحقیقات شروع کړي دي. پیر ذوالفقار صاحب یو ډېر لوی عالم دی او ډېر لوی ډاکټر هم تیر شوی دی. اوس هم جمدی دی خو بوډا دی، کمزوری دی، د دې فیصل آباد نه. هغه خپلو خطباتو کې لیکلي دي چې یورپ ملکونه چې دي نو په هغې کې دا د کینسر بیماری چې ده، د کینسر د بیماری د علاج دپاره د یورپ غټې غټې لیبارټری او غټ غټ ډاکټران ناکامه شوي دي، د دې علاج نشي راویستې. اوس په دې نتیجه ورسېدل چې په کال کې څلوېښت ورځې یا دېرش ورځې د کینسر کم مریض، نو هغې خو روژه نه پېژني چې دا روژه ده، نو هغې وایي چې کم یو د کینسر مریض څلوېښت ورځې په کال کې لوږه او تند تېره کړي، نو دا کینسر بیماری به ختم شي. نو په دې باندې میډیکل اعتبار سره هم په دې ریسرچ شروع دی، او دا مسلمانان ډاکټران هم په دې باندې تحقیق کوي چې کم تعلیم یافته خلک دي، ډاکټران میډیکل شعبې والا، نو هغوی هم دا وایي چې دا روژه چې ده یولس میاشتې چې انسان خوراک څخه کوکی که نه، نو د ده په دې جسم کې ډیر عجیبه عجیبه جراثیم پیدا کیږي، دا دې خوراک سره پیدا کیږي. چې کله دې خوراک کوي که نه، نو هغه خوراک کې بعضې فاسد مادې داسې وي چې د هغې نه په جسم کې جراثیم جوړیږي. نو د هغه جراثیمو خوراک عمدغه دی چې دا تی خوري، کله چولې خوري، کله کچالان خوري، کله چې کم دینو پکوړې خوري، کله امرسې خوري، کله مټیانې خوري، کله ګلاب جامن خوري، کله شربتونس کې، کله کولډ ډرنکس کې، کله چې کم دینو یعنی څه خوري، کله څه خوري که نه، نو دې کې چې کومه فاسده ماده پرته وي د هغې نه د انسان په جسم کې جراثیم جوړ شي. نو هغه جراثیم چې وي نو هغه تر هغه وخته پورې جمدی وي چې کله ته دا خوراک کې، نو هغې ته خپل خوراک ملاویږي، نو هغه جمدی وي. نو ډاکټران وایي چې دا روژه راشي که نه، نو بیا خو دیارلس ورلس گھنٹې لوږه او تنده شي، نو هغه جراثیم ته خوراک نه ملاویږي، نو هغه دې سره مړه شي. نو په دې یو میاشت کې هغه جسم کې چې کم فاسد جراثیم پیدا شوي او د انسان جسم ته نقصان رسوي، نو هغه مکمل مړه شي. نو ځکه ډاکټران وایي روژه چې دا، مسلمانان ډاکټران وی روژه چې دا، دا د انسانی انسانی جسم واشنگ دی. واشنگ واشنگ مشین نه پیژنئ، جامې چې پکې وینځي، نو دا روژه واشنگ، دا واشنگ مشین دی د انسان د معدې
او د انسان د جسم د صفائی. نو دیو جنا ما ارزو کو چی د هندوانو په مذهب کیم سر چکم دینو پاغی کی دو مذهب دی، یو تا احرمن وی احرمن او یو تا برت وی. احرمن 44 روجی نیسی پکال کی سلور سلویخ، او برت چی دی نو آغی 24 روجی نیسی، نو پدی کم روجشتا. نو اے مسلمان چرتستا پزلکی وی دا دغه پیدا نشی، پدی آیات کی اللہ تعالی وی اے دا ایمان خاوندانو ما پتا سو روجی فرض کړی دی، خو صرف پتا سو مینه دی فرض کړی، تاسو نه مخ کی امتونو باندې ما فرض کړی دی، ما غیم روجی نسی. نو دیو جنا د روجی لوی فلسفه دغه دا چې د انسان اعضا او جواره د ګناه نه پاک شي، سترګې هم پاک شي، غوږونه هم پاک شي، جب هم پاک شي د دروغ نه، د غیبت نه. ځکه الله تعالی بل ځای کې وایي چې دا غیبت چې دی وایي دا د مړ رور غوښې خوړل دي. او کم سړی چې په روژه کې دروغ وایي کنه، نو حدیث مبارکه کې راځي چې کم روژه دار دی په روژه کې هم د دروغو نه منی نشي، نو وی دلا دا لوږه او تنده نور فائده او ثواب نه ورکوي، سیوا د دینه چې د ځان وږې تګې ساتلی دی، ځکه دی پرهیز نه کوي کنه. نو اصل سیز خو پرهیز دی ورسره، الحمیت و رأس کل دواء، پرهیز د هرې یعنی د هرې شفا بنیاد دی او جړ لده چې پرهیز کیږي نو بیمار ورسره ډیره گزاره وشي، فرق هم وشي، دوایي هم خوري او ورسره ورسره پرهیز هم کوي. وی لکه چې ته پرهیز نه کوې نو څه به شي. نو حدیث کې راځي چې ډیر روژه دار دسی دي، رب صائم ليس له من صيامه الا الظمأ، وفي روايه ليس من صيامه الا الجوع. ډیر روژه دار دسی دي چې هغې ته د دې خپلې روژې نه سیوا د دې نه چې دی وږې تږې پاتې شي نور څه ورته نه میلاویږي. ادا چې دی غیبت کوي بیا هم د غیبت نه منی نه شي، ځان منی دروغو نه هم ځان منی نه کی، چغلی خوري، شیطانه کوي د یو بل په سر. ځکه حدیث کې راضی مبارک علیه الصلاۃ والسلام صحابو سره په مقبره باندې تیرېدو، نو یو قبر والا ته ودرېدو، په هغې باندې یو شین ډکې ارامات کو شنې پاڼې وې پکې، نو هغې په هغه قبر باندې قبر کې هغه ډکې خښ کو. نو صحابو وی دي کې بس حکمت پروت شاته، ځکه چې پیغمبر داسې وکړه. نو ته ویل چې هغه قبر نه روان شو، ویل د الله رسول ویل دا کار هم ولې وکړو. نو مبارک علیه السلام ورته وفرمایل چې دا سړی چې دی د دې قبر والا، اما احدهما فهو لا یستنزه من البول، د چې بتشي متیازې کولې نو د هغې د ساس کو نه بې ځان نه بچ کولو، نو د ده په قبر باندې عذاب شروع دی. نو ما دا شینډکې چې رامات کو، نو دا شینډکې چې تر سو پورې په دې کې دا شنې پاڼې، نو دا د الله ذکر او ثنا کوي. نو دا مې د ده په دې قبر باندې کېښودو چې یاره د خدای د رحم نه امید کوم چې د دې قبر والا په سر باندې یو داسې بے جان سیز هغه د الله حمد و ثنا او ذکر کوي، نو امید دی چې خدای به د مې د عذاب ختم کړي. نو بیا چې لږ مخکې لاړو، نو په بل قبر باندې یو بل ډکې کېښودو، نو چې د هغې نه مخکې تیر شو، ویل د الله رسوله د په دې قبر والا څه چلو؟ ویل اما الاخر، دا یو چې دی فهو یمشی بالنمیمه، نو ویل دی به په ځمکه باندې چې ګرځېدو نو ده به چغلي خوړه، د یو بل په سر به یو ته به د یو شیطانې کو، بل ته به د بل شیطانې کو، نو دا دواړه به دې دپاره کول چې دا دواړه خپلو کې وران شي او جنګېږي. نو ویل انهما لا یعذبان، دی باندې عذاب شروع. خو ما پې دا ډکې کېښود، نو امید دی چې دا ډکې د الله ثنا او حمد کوي، نو خدای پاک به د دینه د عذاب لر کی. نو ګوره اسې زه تاسو ته دا زه خپله سوچ کوم چې لکه د پیغمبر په زمانه کې یو سړی، نو هغه به حاجي صاحب هم وي، هغه به 15 وخته مزګ گزارم وي، هغه به د پیغمبر په صحبت کې هم ناستی، هغه به څونه نیک سړی. لیکن دا ګناهونه داسې سیزونه دي کنه چې هغه د پیغمبر صحبت هم د عذاب نه نشي بچ کولې، هغه د اینې قبر کې پروت دی وي عذاب وته کیږي. نو مونږ خو ډېر رستو پراته یو، څورلس نیم سوه کاله رستو یو، مونږ خو داسې دور سره مخامخ یو چې دا خو د فتنې نه ډک دور دی. نو دې وجه نه حدیث مبارکه کې مبارک علیه السلام همدې طرف ته اشاره کوي چې که سړی په روژه کې د دې ګناهونو نه پرهیز ونه کړي، د دې غیبت نه، د دې دروغو نه، د دې بدنظرۍ نه،
دا بد نظری نه دا دا پردو تورسر او زنانو ته قتل پدې باندې عالمانو ډیر غټ غټ تحقیقات کړی دي. وی کم سړی چې دسترګونه د حیا ووته او دسترګې بې حیا شوې وی د زنکدن په وخت کې به الله تعالی د ده په ژبه باندې فالج راولي فالج، نو دی به د زنکدن په وخت کې به د ده ژبه درنه شي کلمه به نشي ویلې. دا د بدنظرۍ د وجې دا بې حیایي دسترګو. ځکه رسول الله یو عجیبه اعلان کړی دی چې اذا فاتک الحیا ففعل ما شئت، کله چې ستا دسترګو نه حیا لاړه نو پیغمبر وایي بیا ته آزاد چې څه دې خوښه هغه کوه. وایي مطلب دا دی، محدثین وایي چې د پیغمبر د دې سختې خبرې مطلب دا دی چې څه دې خوښه هغه کوه. مطلب یې دا دی چې کومې کندې ته غورځېږي وغورځېږه، خو چې سترګو نه دې کله حیا ووته. د بدنظرۍ والا چې دا دسترګو غلط استعمال کوي نو د دنه الله تعالی د خیر او د نیکۍ د کارونو توفیق اوچت کړي، نو دی بیا د خیر کارونه نشي کولی. د ده په زړه کې د نیکۍ رغبت او جذبه او شوق نه پیدا کیږي. او که کم یو د نیکۍ کار د ډېرې مجبورۍ نه کوي کنه نو هغه پیاسې بوج او بیګاری وي. او دا خبره خو واضحه ده چې لکه د روژې په میاشت کې که سړی د دې ګناهونو نه پرهیز ونه کړي نو صرف لوږه او تنده یې تېره کړه نو ثوابونو نه خو محروم پاتې شو. دا ګناهونه دي، د دې نه موږ او تاسو خپله روژه بچ کړو، پرهیز دې وکړو. بیا د روژې په فضیلت کې مجدد الف ثانی رحمت الله علیه وایي چې په روژه کې څونه برکتونه او څونه رحمتونه د خدای د ډډې نه راورېږي کنه په دې انسانانو باندې، په روژه دار باندې خاص کر. وایي که د دې روژې د دې رحمتونو او د برکتونو مقابله او موازنه او مشابهت دې سره وکړي لکه په سمندر کې یو ساس کې، نو دا کمه ده. یولسو میاشتو کې چې کم برکتونه او کم رحمتونه د خدای د طرف نه نه نازلیږي او هغه په روژه کې لکه د باران را شروع شي، ځکه چې د اسمانونو دروازې چې کوم دی کلاو کړي شي روژه دار دپاره او د جهنم دروازې بندې کړي شي، نو مجدد الف ثانی وایي که چېرته موږ د یولسو میاشتو هغه لږ لږ رحمتونه او لږ لږ برکتونه چې د خدای د طرف راځي د هغې او د روژې د دې رحمتونو مقابله او موازنه وکړو، نو د سمندر په مقابله کې د ساسکي چې کوم دغه د اهمیت دی او کم حیثیت دی نو هغې ته هم نه رسیږي. یعنی د یولسو میاشتو برکتونه دونه نه دي څونه چې د دې روژې دي، د یولسو میاشتو رحمتونه دونه نه دي څونه چې د روژې دي. یو عجیبه خبره درته وکم، پیر ذوالفقار صاحب دا حدیث ماته ډېره موده پس را یاد شو. هغه وایي چې کم سړی په روژه کې یو پیره سبحان الله وایي، یو پیره، نو کدی په کوجه کې اویا پیرې سبحان الله وایي کنه، نو دا غاویا پیر سبحان الله ثواب دیته نه رسی. چې کم سړی په روژه کې دوه رکاته نفل کوي او دې په کوجه کې اویا رکاته نفل کوي، دا هغه اویا رکاتو نفلو ثواب وي دیته نه رسی. دغه سې دې لیکي وایي د واده کړي سړی یو پیر سبحان الله او د ناواده کړي سړی اویا پیر سبحان الله، دا په ثواب کې برابر نه دي، د واده کړي ثواب ته زیات دی. دې لیکي پیر ذوالفقار صاحب چې کم سړی په کوجه کې دوه رکاته نفلو باندې ودرېږي او دی پکې په یو رکات کې قل هو الله وحد درې پیرې ووایي، نو د سلو ختمونو ثواب دی چې درې پیرې ووایي په یو رکات، او چې بل رکات کې ووایي نو بیا د سلو ختمونو ثواب دی په کوجه کې، نو د دوو سو ختمونو ثواب په کوجه کې په دې دوو رکاتو باندې ملو شو. خو که دا سړی دا دوه رکاته نفل په روژه کې وکړي، په روژه کې، نو چې په لومړي رکات کې درې پیرې قل هو سورت ووایي کنه، نو د دې یو رکات ثواب چې کوم دی پیر ذوالفقار صاحب لیکي د یو کم 500 لاکو ختمونو ثواب دی، او چې بیا بل رکات کې وایي نو بیا د یو کم 500 لاکو ختمونو ثواب دی. نو چې په روژه کې دی دا دوه رکاته نفل وکړي او قل هو پکې درې پیرې او درې پیرې ووایي، نو د دوه کم 1 کروڑ ختمونو ثواب دی دا په روژه کې. نو چرته د کوجې ثواب روژې ته رسیدې شي او چرته د کوجې برکتونه روژې ته رسیدې شي، شرط د کوجه هغه خیر او اجر او ثواب او هغه رحمتونه روجی ته رسیدې شي چې الله په خپل ویلي چې د اسمانونو دروازې کوله حکم. خو بیا بد نصیبه دی هغه سړی چې په ده باندې د روژې میاشت آرام لا او روژې میاشت پې تېرم شوه او د ده پکې بخنه ونه شي. حضرت کعب بن اجرا رضی الله تعالی عنه صحابي دی، دی وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ځل داسې کار وکړو د جمعې په ورځ چې راغی نو چې په دې منبر باندې ختو کنه، نو مونږ ته خو مونږ خو لیده نه، خو جبرائیل علیه السلام ولا راغلی و، جبرائیل علیه السلام سره خوا کې ودرېدو.
نو جبرائیل علیہ السلام خیره کوي او پیغمبر علیہ السلام چې په دې رولمبه پونه باندې خپکی خودن او هغه فرمایل امین. نو چې بیا په دې دویمه باندې خپکی خودن او بیا یې فرمایل چې امین، او چې په دې دریمه باندې خپکی خودن او بیا یې فرمایل چې امین. نو چې پیغمبر علیہ السلام بیا را کوښنو مونږ ته وی د الله رسوله نن تا یو د شکار وکړو چې مونږ تا نه مخکې نه دی اورېدلې، ته چې په دې ممبر باندې خېژې نو تا چې ته مخکې امین امین نه دی ویلې، نن دې درې ځله امین وویل. د دې څه حکمت دی او څه فلسفه ده؟ نو پیغمبر علیہ السلام ماته وفرمایل چې زه کله ختمه دې ممبر ته، نو جبرائیل علیہ السلام راغی او دلته خوا کې ودرېدو، نو هغه ماته درې خیرې وکړې او ما په درې واړو خیرو باندې امین. لومبنی خیره دا وکړه چې رغم انف رجل هلاک دي شي هغه سړی، دخل علیه رمضان، یا وفی روایت من ادرک رمضان فلم یغفره قلت آمین. هلاک دي شي هغه سړی چې په ده د روجې میاشت راله او ده په خدای باندې خپل ځان ونه بخلو، معافي ونه شوه، بخنه ونه شوه. دا حدیث مونږه سونه اورو چې لکه د روژه ماتي په وخت کې الله تعالی لس لاکا خلق جهنميان مسلمانان د جهنم نه ازادي او جنت ته بوزي هر روژه ماتي باندې، او په هر روژه ماتي کې د خدای د طرفه روژه دار سړي سره دا وعده ده چې یو دعا به خامخا قبلو. د روژه ماتي په ټایم کې یو دعا به قبلېږي، چې کومه دعا غواړي هغه ما بس پتا باندې پرېښوده. د دنیا سوال کې، د آخرت سوال کې، د مال سوال کې، د عزت سوال کې، د علم سوال کې، د ایمان سوال کې، د قبر، د حشر، د اولاد سوال کې، د قرض، د قرضداري، بندیوانې، دشمنداري، اجتمنې، ضرورتمنې، بیماری، چې کوم سوال کې بس یو سوالو کدا بدل قبلوم. بیا چې د جمعې شپه راشي، نو د جمعې په شپه چې کله روژه دار روژه ماتي ته کښېني که نه، نو د روژه ماتي په وخت کې چې الله تعالی په دې ټوله هفته کې څونه کسان د جهنم نه خلاص کړي دي، دا د جمعې په شپه خلاصوي. او بیا د اختر په شپه چې کوم اخري روژه ماتي په دې چې کله روژه دار روژه ماتي ته کښېني، نو په ټوله میاشت کې چې څونه د جهنم نه خلاص کړي دا په دغه شپه باندې خلاصوي. د دې باوجود هم لکه څونه بدنصیبه دی چې د روژې میاشت پرې راله او پیغمبر په دې خیره باندې امین کړی دی. جبرائیل وی وی هلاک دي شي هغه سړی چې د روژې میاشت پیراله او د پیړو خپل ځان معاف نه کړو. دویمه خیره دا وکړه چې ما په دې دویمه پوڼه باندې خپه کېښوده، هلاک دي شي هغه سړی چې مور او پلار یې جمدي او دی د هغې نه د هغې خدمت ونه کړي او په هغې باندې د هغې باندې خپل یعنی د هغې نه معافي ونه غواړي، د هغې خدمت ونه کړي او په هغې باندې ځان ونه بغي، دا دې هلاک شي. ما وویل چې امین. او چې درېمې پوڼې ته ختم نو راته وویلې چې هلاک دي شي دا درېمه خیره جبرائیل علیه السلام وکړه، هلاک دي شي هغه سړی اے پیغمبر علیه السلامه چې د چا په مخ کې ستا نوم واغستې شي او دې پتا درود شریفونه وایي صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم. دا درې خیرې چا کړي دي؟ د اسمان د ټولو فرشتو، د اسمان د فرشتې چې دي که نه، په دې کې اووه قبیلې دي، اووه قومونه دي. دا او هر یوه قبیله چې ده د ځمکې د شګو د خورو او د کاڼو او د لوټو د ډیرو مریو یو قبیله ده، یعنی لا تعداد او لا متناهی چې شمار یې صرف خدای ته معلوم دی. نو ته ماته دا ووایه چې دا اووه ډلې څونه شوې؟ او د هغې بیا څلور فرشتې د هغې مشرانې دي، څلور، او د هغه څلورو مشر هم بیا جبرائیل علیه السلام دی، او 124,000 پیغمبران دي، د هغې مشر امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو ګوره امام الملائکه خیره کوي او امام الانبیاء پی امین وایي، نو چې دا خیره نه قبلېږي نو بله به کومه قبلېږي؟ دې کې خو د سره شک پاتې نه شو. نو کوشش دا وکړو چې په دې روژه کې مونږ تاسو یو، خو دا زړونه پاک کړو د کینې نه، د بغض نه، د حسد نه، د تکبر نه، د چغلې نه، د شیطانۍ نه بل مسلمان ته، دې دپاره نه چې ګینې څوک بتا ته بغیرته وایي، دې دپاره چې دا خپل عمل دې په ځای راشي، دا روژې، دا تراوی، دا هر څه، دا صدقې، دا خیراتونه. الہ العالمین دې په دې ټولو خبرو اول مالا بیا تاسو له د عمل توفیق درکړي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.